یعنی افسوسناک بیماری وی پای کې ماشوم ډېر تکلیف یو والدین ته هم تکلیف وی نو خاص کر کزن ترمنز چې دا کم ودونه کیږي نو پکار د چاغو خپل ټیسټ وکي او دا هغه بیماری دا چې د والدینو نه بچو ته منتقل کیږي وات از هیموګلوبین هیموګلوبین از ا پروټین ان د ریډ بلډ سیل وات لیسیمیا هغه تلیسیمیا د چې بدی کې سلور جین مشتملي ماشومان کې اویرنس راشي او د دوه په ذریعہ باندې کورون ته د اویرنس ورسي او تر دې چرمن چې کوم دی دا زوم د اس پی اس ډایریکټر شپ دی او د دې بنیاد هم اس پی اس ډایریکټر شپ کې خو دی بل په دې تلیسیمیا کې به د انسان د وجود د رنګ چې کوم دی نو دا به زیړی یلو بی او د یورین کلر شي دی السلام علیکم ګرانو کتونکو په اس پی اس کالج بټخیل کې موجود یو د دې سټډنټان چې دی نن د تلیسیمیا عالمی ورځ د پنړې په ستمانه چې دی نو د تلیسیمیا په اړه کې ورکشاپونه سیمینارونه واکونه کیږي نو د دې سټډنټانو هم د الپجر ټرست چې دی د دې اس پی اس ادارې چې کم سماجی او پلاهی تنظیم دی نو د هغه زیر اهتمام د دې سټډنټان به د بازار پورې واکې او د تلیسیمی په حواله باندې به د استادان چې دی یا د پوه کم کسان چې دی اسسټنٹ کمشنر بټخیل شکیل احمد خان او د سکول پرنسپل ثناء الله سیبو نور استادان چې دی نو دغه واقع عادت پکې زموږ سره اوسه شیطان رجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن په ټول دنیا کې په 8 مئی باندې یو میتلیسیمیا مناویږي بنیادی طور د ورځې د مناولو بنیادی مقصد دا دی چې مونږه په خلکو کې دا اویرنس پیدا کو چې تلیسیمیا څه ته وایي بنیادی طور تلیسیمیا یو وراثتي بیماری ده او دا هغه بیماری ده چې د والدینو نه بچو ته منتقل کیږي نو داسې بیماریان چې کم د والدینو نه بچو ته منتقل کیږي هغه مونږه ختمول خو نشو خو په څه طریقه باندې مونږ هغه کنټرول کولی شو اوس کوم وګورو تلیسیمیا څه بیماری ده تلیسیمیا بنیادی طور هغه بیماری ده چې پای کې کم مریض دی پای کې د وینې کمی راځي دا کمی ولې راځي مونږ ته دا پته ده چې دا وینه چې کم ده په دې کې یو امپورټنټ کمپوننت چې کم دی هغه هیموګلوبین دی او دا هغه کار ده چې دا ټول وجود له اکسیجن ورکي اوس چې کله په وجود کې دا هیموګلوبین نه جوړیږي نو دا مریض چې کم دی دا بسې دا به کمزوري دا به ډیر زیات تکاوت محسوسوي د وجود سټرکچر چې کم دی دا به کمزوري پاتې کیږي دا به د ګروت په نارمل نه ورسره ورسره د یورین کلر چې کم دی هغه به ډار کی دا غو مختلف علامات کم چې په دې ماشوم کې راځي اوس دا مریض ما څنګه تاسو وی چې کله د والدینو نه بچو ته د دې هیموګلوبین کم کریکټر منتقل کیږي هغه نارمل نه لکه د والدینو دا جین چې کم دی دا نارمل نه نو اوس د دې لپاره موږ څه کولی شو د دې لپاره ښه خبر دادا چې په مثال کې موږ کله کوېزدنې کوو نو هغه میل او فیمیل دوانه زنانه او نارینه دوانه چې دا ویل اول ټیسټ وشي خو دا نه خواسته کو دغه مور او پلار کم چې د چا چې واده کوم کې دي هغه کیر یری د دې بیماری نو دغه ماشومانو ته د هیموفیلیا دراتلو چانسز ډیر سی واقعي نو په کار دادا چې را موږ لاول سټیپ کې داو کو خدا نه خواسته یو ماشوم اغه ته هیمو دغه وشي تلیسیمیا وشي نو پای کې بیا موږ سکو دته بلډ ترانسفیوژن کو او پر ریګولر بیسس باندې دته وینو ورکړل کیږي نو موږ دې د اغه ادارې کم چې بلډ ترانسفیوژن کوي دا غوی دې اغوله دې بلډ ډونیشن ورکو ورسره ورسره چونکی زیاتره غریبانان خلک د ملکن ډیویژن زیاتره په ماشومانو کې دا مسلې راغلي دي نو چې دا غوی سره بھرپور مالی امدادو کوم کم ادارې چې دا دسي قسم دغه کوي ماشومان ته بلډ ترانسفیوژن کوي یا دا غوی علاج کوي چې پای کې یو زوم سره مین الفجر فاونډیشن کم چې په سواد کې دی دا غي مین دغه هسپتال چې کم هسپتال چې کم دی په هیمابات کې دی نو نن سبا دا غوی سره 375 ماشومان رجسٹرډ دي دا ټول غریبانان دي دا غوی بلډ ډونیشن دا غوی کم علاج دي هغه فری کیږي نو په کار دا چې کومه کم زی د اواز اورو د میډیا په تر باندې چې هغه کم زی کې بلډ ډونیشن کوي چې بلډ ډونیشن او کی ساخلو او مالی امداد هم دا غوی سره موږ کوو زم سره یو ماشوم موجود دی دا غن لک تپوس کو چې یار تلیسیمیا ستوي او دا څه شي دي بسم الله الرحمن الرحیم Thalassemia is a genetic blood disorder that affects the production of hemoglobin. What is hemoglobin? Hemoglobin is a protein in the red blood cell that carries oxygen throughout the body. Thalassemia can also cause anemia.
anemia, a condition in which your body does not have enough red blood cell to carry oxygen to your tissues. Assalamualaikum. Muhammad Zishan. Lag wazatu ke dadi sa kismune di. Kismune sozi. Thalassemia bunyadi taur par dwa samati yo alpha thalassemia yo beta thalassemia. Alpha thalassemia haga thalassemia de badi ki salur gene mushtamili dwada mor ne dwada plan ne. Ka badi ki dwam kharapi no da minor show aw kana salur wa kharapi da bia major show. Number 2 de beta thalassemia. Beta thalassemia badi ki dwa mushtamili yo da mor ne yo da plan ne. Ka badi ki yo kharapi da ماينر شو او کنه ادوان خراب شو دا میجر بیٹا میجر شو تا تلسیم اقسامات کدو ان کو تن کی یو بل سٹوڈنٹس سره موجود دی او لگ دا غنه پختنه کو چیرې د دې تلسیم یا علامات سې دی چیرې سړی ته پته ولګي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم په تلسیم یو داسې بیماری ده چې په دې کې د انسان د جسم ډیر زیات کمزوري کیږي پس په وجه باندې چې د انسان وړوکی وړوکی کارم کوي نو دا ډیر زیات سړی کیږي بل په دې تلسیم کې به د انسان د وجود د رنګ چې کم دی نو دا به زیړی یلو وي او د یورین کلر چې دی نو دا به ډار کی بل په تلسیم کې د انسان د عینه او تورې دا ډیر زیات غټیږي د څه په وجه باندې چې د خېټه ډیر را بهر کیږي بل په تلسیم کې د انسان د مخ د کم سټرکچر چې دی دا ډیر زیات مختلفې د اډوکې چې کم دی نو دا ډیر زیات غټ شي کله چې په عام انسانانو کې تلسیمیا یو مریض موجود وي نو دا غږ ډیر په اسانۍ سره پته لګي ځکه چې دا غږ د مخ د سټرکچر ډیر مختلف وي زموږ سره یو بل سټوډنټ د اسپیس موجود دی دا غږ نه دا پوښتنه کوم چې را د دې کنټرول بسنګ کیږي د دې لپاره څه احتیاطي تدابیر خپلول پکار دي چې را دغه بیماری کنټرول شي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم چونکه دا تلسیمیا یو دیسې بیماری ده چې دا مونږ د جړنا ختمول نه شو بلکې په دې باندې کنټرول ضرور حاصلول شو کنټرول به مونږ په دې ځکه دیسې حاصلو لکه چې دا میرجز دا کم ودونه کیږي نو خاص کر کزن ترمن چې دا کم ودونه کیږي نو پکار دا چې هغه خپل ټیسټ وکي سیمپل ټیسټ ډی ان ا ټیسټ دا غنه په پته ولګي چې تلسیمیا دوه خپل بچو ته ترانسفر کول شي کنه شي ترانسفر کوله بل تلسیمیا کم مریض چې هغه هفته یا دوه هفته پس هغه ته بلډ ترانسفیوژن کیږي بلډ سپلای کیږي نو دا غي په وجه دې سټیبلی پکم چې دې ددا حالات ټکی دا جی بنیادی طور دے چیئرمین چکم دے دا زونگ دے ایس پی ایس ڈائریکٹر صاحب دے اور دے بنیادم ایس پی ایس ڈائریکٹر صاحب کے خود دے پر 2003 کی دسی چلو سوچ دگا شانتی پشاور کی پروگرام او آغا دا تیلی سیمیا پبارہ کے نو کله چې ډایریکټر صاحب هغه لاړل نو هغوی دا ولیدل چې هلته کم مریضانو نو هغه زیاتر د ملکن ډیویژنو او غریبانانو نو دا غوی په ځړه کې دا یو تړپ پیدا شو دا یو درد پیدا شو چیرې یو خو د پیښور ته راتلل انتهایی مشکل دي بل دا غریبانان دي د خلکو پیسې لګي بل دا چې هغه وخت کې بلډ په اله تا ته ملاوېدو کله چې تا په هغې په بدله کې بلډ ورکو ٹھیک شو جی نو متبادل بلڈ ورکو نو دا مسائلو نو ڈائریکٹر صاحب دغه سوچ پا راوڑو او داغه آغاز په 2004 کې د ایس پی ایس په خواته رحیم آباد کې دا وشو خو دا یو انډیپینډنټ اداره دا فاؤنډیشن دی په دې کې ایس پی ایس خپل رول پلی کوي خو نور داغه د پاره سپیشل سټاف دی داغه نرسز دی داغه ډاکټرز دی کم چې هغه ته پراپر سکریننګ کوي لکه بلډ ورکول نو مخکې داغه بلډ سکریننګ شو دغه ماشومان سکریننګ شو داغه ټیسټونه شو هغه پراپر داغه فالو اپ کول داغه انټری کول دا ټول چې کم دی دا الفجر فاؤنډیشن د انتظامی په ذمہ دی نو د ایس پی ایس د لاس سورې په دی خو دا یو انډیپندنت باډی دا یو فاؤنډیشن دی جی عام پبلک چې دی لکه ایس پی ایس سټوډنټس نه علاوه هغه هم سره بالکل جی بالکل ما څنګه تاسو ته وی چې لکه کله ضرورتي خاص کر په کویټ کې ضرورت ډیر زیاتو نو هغه په بټخیل کې په مختلف ادارو کې دا بلډ ډونیشن کړو په ډیگری کالجز کې هغه دا ډونیشن کوي ته مرګری ته زی باجوړ ته زی چې کمځي کې هغه دا غوي رسایي کې دي شي کمځي کې ساسو غونډې کې شفقانه خلق ملاويږي نو هغه هغه ته رسایي کوي او دغه ماشومان لپاره بلډ ډونیشن کوي جی مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم نن سنگا دے ملگری خبر وکړه 8 مئی دا 8 مئی په ټوله دنیا کې د تلسیمیا د اویرنس د ورس په تور باندې منځل کېږي دا سلسله کې د سواد پبلک سکول بدخیلا ملکند هم دا یو اویرنس واک ارېج کړی دی نو زه دې ته دې مدد ورکوم چې په یو داسي ایشو باندې په یو داسي مسله باندې دې د قوم ته د آگاهي او د شعور باره کې دا یو واک منعقد کړ او مونږ ته په کې دعوت راکړ نو ملګری خو په دې باندې ټیکنیکل خبرو کړه دا یو بیماری دا کم چې دا دو والدین کله چې هغه کې دا ماینر دغه وی انفیکشن وی دا جراثیم وی
ما چې کله بیا خپل کې وادو کې نو غینه بیا چې کوم ماشوم پیدا کیږي نو هغه بیا میجر تلیسیمیا وي او هغه ډیره یعنی افسوسناک بیماری وي پای کې ماشوم ډیر تکلیف وي والدینو ته هم تکلیف وي او هغه ماشوم میکسیمم جون 14-15 سال یې غینه پس هغه بیا ایکسپایر شي وفات شي خو د 14-15 سال کې والدین کم تکلیف سره مخې کم کړو سره مخې خصوصا زموږ په غریب والدینو کې دا بیماری زیاتره د مالدارو په نسبت باندې او په ملکن ډیویژن کې بیا اوورال د صوبې په نسبت دا بیماری لږ زیاتره نو د میډیا د ملګرو په وساطت سره ټولو ملګرو کتونکو ته نور ملګرو ته هم دا خواست کوو چې را د دې واحد علاج صرف او صرف دا اویرنس دی چې موږ کله هم داسې د دو انسانانو منځ کې نکاح کوو یا د هغې رشتې خبره برابرو چې په هغې کې لاول دا یو ټیسټ وشي چې آیا دوی ته داسې ماینر تلیسیمیا خو نشته دی دغه کپل ته دغه جوړې ته نو دا که فرض که خدا نخواسته داسې شي وي نو دغه دغه بیا نه دی په کار مخکې بوتلل ځکه چې د دوی فردر بچي کېږي اولاد کېږي هغه به د دې سره مخ وي او ډېر زیات کړاو او مالي نقصان او په عذابتیا دا سره تړلې خبرې دي نو ستاسو ټولو ډېره ډېره مننه او معاشره کې هر کس ته پکار دی چې دا اویرنس ور کې خصوصا د سوات پبلک سکول چې د دې پکې او الفجر فاونډیشن د سوات کې هغه په دې سلسله کې ډېر کار هم کوي د غریب چې کوم تلیسیمیا والا ماشومان دي هغې ته بلډ ورکوي او په پاکستان کې هر کال یعنی 15,000 ماشومان دا له تلیسیمیا والا پیدا کېږي مریضان او تقریبا 100,000 داسو پیرنټ چې هغې د دې بیمارۍ سره ښکار دي نو یو غټ نمبر دی یو غټ تعداد دی او دې کې زیات تعداد دا د غریبانانو دی نو ټولو شتمن خلکو ته دا ریکوست دی چې که څوک د وینې دغه کولی شي په خپل چاپیرچل کې وګوري او داسې یو تلیسیمیا والا پیشنټ وي نو که د وینې امداد څوک چا سره کولی شي یا که مالي تعاون ورسره کولی شي ځکه چې په دې کې ډېر زیات ګرځېدلي هسپتالونو باندې ګرځېدلي ډاکټرانو باندې ګرځېدلي نو که چا وس کېږي هغې په کار وي چې د هغې خلکو سره غریبانانو سره مالي تعاون وکړي او بل غټه خبره چې اویرنس او آګاهي راشي زموږ په خلکو کې چې خدا نه خواسته داسې کپل میریج ونه کړي واده ونه کړي چې هغې کې دا ماینر تلیسیمیا وي ځکه چې د هغې کوم نسل به راځي هغه به د میجر تلیسیمیا ښکاري نو دا یو ډېر ښه واک وشو نن یو ډېر ښه آګاهۍ والا پروګرام دی زه یو ځل بیا د دوی ډېر زیات مشکور یم داسې د خیر او د مطلب د فلاح کارونو کې دوی پیش پیش دي ډېره مننه مهرباني د ټول ناول خو زه د ایډمنسټریشن د میډیا د ملګرو شکریا ادا کوم چې نن دوی زموږ سره په دې واک کې ملګرتیا وکړله چونکی 8 مئی په ټوله دنیا کې د تلیسیمیا ورځ مناویږي نو موږ هم په دې کې دا واک وکړو د دې زموږ دوه مقاصد یو موږ وایو چې په دې ماشومانو کې اویرنس راشي او د دوی په ذریعه باندې کورونو ته دوی اویرنس ورسوي او بل دویم دغه دا و چې په میډیا کې او په میډیا په ذریعه باندې د پوره معاشرې ته موږ دا ورسوو دویم زموږ دغه دا و چې په دې کې موږ کم ډونیشن چې دی هغه د بلډ دی او هغه د فاینانشیل دی چې کومې ادارې په دې کې کار کوي خصوصا زموږ سوات کې الفجر فاونډیشن چې دی هغه په دې کې د کم مریضان چې دي هغې ته فری اپ کاسټ بلډ لګوي او څه چې د هغې ریکوایرمنټ چې هغه پوره کوي زموږ دواړو اسسټنټ کمشنر صاحب او ریاض ګل صاحب په دې باندې خبرې وکړلې خو زه یو دوه سمپل اسانه الفاظو کې د دې خبرو کوم چې د دې واحد علاج چې دی هغه احتیاط دی دا چې کوم ماشوم ته یا ماشومې ته چې ماینر تلیسیمیا نو دا ښه ټیک ټاک ژوند تېروي خو چې کله فرض کړه د هغو لایا پارټنر هم ماینر تلیسیمیا شي نو بیا د دې چې کوم ماشومان پیدا کېږي نو هغه بیا میجر تلیسیمیا والی او هغه د 15-16 سال نه اوړي او په دې کې چې کوم د دې والدین ته کوم تکلیف وي او د ماشومان ته کوم تکلیف وي نو د دې واحد علاج چې دی هغه احتیاط دی نو زما به د میډیا په وسادت سره ټولو کسانو ته به زما دا ریکوست وي چې موږ د ټیسټونو د رجحان چې دی د نکاح نه مخکې چې هغه موږ که میل او که فیمیل که موږ د دوی دا ټیسټ چې دي دا وکړو او که فرض کا ماینر تلیسیمیا یو ته وي نو هېڅ فرق هم نه کوي خو که دواړو ته وي نو چې د دوی دا واده چې دی که دا ونه شي نو دا به په دې معاشره کې د میجر تلیسیمیا کوم ماشومان چې پیدا کېږي د هغې تعداد به کم شي ډېره مهرباني الصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه اجمعین
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مرضا ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.